څه شو؟ دا کومې خواته لاړ؟ په دې خو کور کې ښځم نه ده خبره، زامن هم نه دي خبر. یا الله، ته مې پرده وکړې خدایه، د په کومه سوړه نه ایستلی ده. وای، دې کې خو زما ټوله زندګي خوندي وه. څه شو دا زوی مې؟ شامو، وا شامو، ته دلته راسه. دا څه حساب دی یاله؟ والکه، هغه زه چې پې ویده کېدم، از ما بالښت چیرې ده؟ ولې داسې وارخطا یې بابا؟ ولې نه یم وارخطا؟ په هغه کې خو زما څه شي؟ هغه زما خپل بالښت درته ښیم چې زه یار وخت سر لاندې کړم. هغو خو ماښام دا زموږ همسایګان نه دي، خیر محمد کاکو غریبان. د شپې څو بجې وې؟ دولس بجې. که څه ټیمو دروازه یې وټکوي، کوچنیان یې ناجوړې وه، ټیکسي یې راغوښتې وه، بهر ویل یو دانه بالښت توشکه راکوي. نو ما ستا بالښت ورته ورکړې چې مال خیر یې تا ته ورسېږي بابا. هغه یې یوړه ښار ته، روغتون ته. شیطان و چې ته چې مرنګ یې دره ونیسم، کېکاږم کېکاږم دغه نفس در باندې. خو د خیر ته ځانه نیکه ولې جوړه؟ هغه کې خو زما ټوله زندګي وه کنه، ودې کم وکړه. خو ما په کس ته ستا بالښت ورکړې چې مال خیر یې پلار ته ورسېږي. زه خدای وزونه تا ته درکړي څه کیسه زو په بابا څه څه وسوله؟ څه تا په دغه کې لږ چې بالښت کې پیسې پټې کړې وې بابا؟ اورې ګوره، زموږ څخه یې پټې ساتلې، موږ ته یې خالي لوبیا او پټاټې راکولې. د ګرد پیسې جایدادونه په هغه بالښت کې لږ چې پټ کړي وه. اله مور په بابا څه وسوله؟ همسایګانو پر ځان وخندل، دلته دا زموږ په کور کې څنګه چپه چپه ده، آرام آرامې ښه په مینه محبت ژوند تېر. تاسې په کور کې هر ورځ چیغې دي، بلغا کې دي، ډېر څه خبره ده وروره؟ یو ګړی چې دا خوله بنده که، په ګرد کلي کې را خبر کړي بې شرمې. مال مېرمنې، زه بالا غواړم چې نور ښه ژوند در سره وکړم. زه مینه در سره لرم، راباندې ګرانه. تا د زوی مړې لور نه وړې نه راوړې، ما ته وای وای سړی، تم پر ما ګرانې، زه هم ستا سره مینه لرم. دلایل یې را سره وویل، جواب یې راته ووایه. اوس نو ته ووایه، دا ښځه نو اوس ما پلار ته زنګ ور ووهلې، مال راسه. دا ښځه نو پر دغه خبره دې جنجال دی؟ څنګه جواب څنګه راکړې؟ دغه خبره دغونه جواب خو نه دی، نو خو ستا د خبرې جواب یې درکړی چې نور زه هم ښه ژوند در سره کوم. وروره، پر دا هر شي جنجال مه کوئ، خیر دی، ښه په مینه محبت دا خبره دا محکمې ته بیا هم وروره داسې وروره اوس مور پلار ورونه را چپسه لانه چې چپسه یو ګوړه دغه مردار خوله بنده وروره. همسایګان در باندې خاندي، دا جنجال مو برغه تیږي، ټول وطن بره بد در باندې وای. دلایل مه سره وایس، په مینه محبت تېر کړي. څه چې دې ویلې ورځ تیا حوصله وکړه چې تا یو څه ویلي، دا دې حوصله وکړه، دا خیر و خیرات دې درته ویل چې زه هم مینه درسره لرم، یعنې ښه ژوند درسره تېروم په آینده کې. هغه تا بلا وروره پر ځان بده لګول، دا یې جواب نه دی درسره ویلي، یعنې نور به په کور کې ښه ژوند تېروو، ښه په خوشحالۍ به ژوند تېروو. خورې کې نور د جواب جنجالونه مو سره کوو. یعنې مطلب دا هم زما سره مینه لري؟ او مینه په مینه ده. او د خو ګوره، تا ورته ویلي دي، دا هم درته ویلي ښځې نور په خوشحالۍ ژوند تېر کړي. دارله به ښځې ډېره بخښه کوه. اخانو ها وروره، دا څوک زنګونه درته وایي چې پر کټه یې؟ یو مزایم ده دغه لاسو کې، دا ټلیفون د وزګوره مکانه زویم چې دا را وای خلاف نیوز مکه ته راتاو کوم.
هبل ورځ لاړم بس د موبایل شوق یو دم په زړه را وګرځید چې دا ځینې سنن سره مې خو غلای سکنه شه لاړم وروره مغازی ته هغه بلن منزل ته ورغلم چې وروره بس ګرځه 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 بس یو پون مې پکراونی وای مالی دا په سودې وای په $1,200 بس مالی را واخله شه موبایل مې را واخسته وروره هغه بل غټ سامسنګ چې زما وکنه هغه ګوره نه وای جدید و هغه مې وسته چې لاړم کور ته بس سردار ته مورتونه ولا واخله دا ستا وروره عشق وای سکه سردار ته دې مفت ورکي بس ډیر خرچی مې وکړلې بیا لندن ته چې لاړم هلته مې یو ساعت راونیو یاره چې د لندنیانو بس ورته حیران وو هغوی بس خالي سیل کوو په څو بجې رانیولې یاره ډیر ښه وو نو تقریبا چې هغه مغازی ته دغه داسې لاش و پاش خلک ورتلی هم نسي $12,000 مې راونیول په $12,000 نو څه دې کوي هغه مې هلته کور کې کېښود ولې پرېږده چې کله میلو میلو ته داسې مهماني ته ځمه که نه بیا به یې پلاس کوم او پرون نه وې دلته پرون ولا زه دغلته د خپل نان ګورم دغه د دانه ور اچوم دا خو مړېده غواړي دغه غواړي په دغه مې ساعت تېر دی بالا شامو پرون چې ته نه وې مونږ کوم دېش دانې فیلمرغانه لاړ کړي او 15,000 روپۍ خو ما یوازې د جب نه ورته ورکړلې پوه شوې چې دس یو مزید دس یو میلي پلوونه کړایان یو خیر څنګه ګلو جوړ په خیر ګلو دکاندار دی الله راولي ګلو خیر خو دې ولې ترش مخ دی نیولې دي دومره ډیر زنګونه دی راته وکړل دا زنګونه د درواله اشه دا خواره کوي د لیوالا تم لوګ چې د خدای او بیکاره دوری دوری ګرځي به شرم سړی دی دروغجن سړی دی ناپوک سړی دی بس دلته لا پیول الته لا پیول نو دا د اشاره مراته کو پیسې مې پر باندې چې دا درې مې میاشته نه نه در کوم سبا در کوم نه نه در کوم سبا در کوم استاد څه پیسې خو ته خپل ترکاری دکانداری کوي نو د خو دی په لکو لکو دوری ګوري کوي اے ستا قربان سم د دم خو ګوره لکو ګوره دا اوس یې ولا ما په 15,000 مې مستیا پر لکاو لکاو پرېړ زه د پر د بیرېر د دونی دروا غوای لکې ونه کې ما زیګر خو ته د دکان در زما او په دې دکان په د خریدر تک دم او بیا که د دکان در تا شو مکنه زه به خانو نه یم زه به څه خوش ما ما ګوي ما ما ګو پالته خبرې ما کوه بس خیر درکې زما د دکان شاته چیرېږي دوار نه پکانیاس بر راسه تم راسه تم په کاره سره کوم سره ده یار خانو یو کار نو ته مو کنه خدا ساری سي زنګونه تل تل شيلا دین چې چا چ پور در باندې ته به زامین مستیاوي کې 15,000 په مل مستیا کې مصرفې مو ټلیفون نی موت به یو بل تور کې خپورونه مکو داخل زه دا خپکو منه زه دا بیا بو منه کنه د غزي کې به مو اوس درته غریب سره دی به د کلی دغه په دغه گزاره دغه ته په پور دین جوړ سينو از ما قرض دار ده ما ستا په مخ کې کم رانه وسته دا اوس چې زه اوس حساب وکړم په لکاو په زراو پیسې په دې ګلو ما خرچه کړې دي ورکړې مې دي ورته او دې دونه بې سترګو بیا حیا سره د چراغ ستا په مخ کې بس ماته سره کوم خبرې وکړې زه خیر دی خیر دی هغه قرض یې ورکه پروا نه کوي قرض نه درکړه ته ورته اوس شامو د غسي وایې قرض قرض کوم اسو السلام علیکم مالک صاحب مهربانی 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 السلام مالک صاحب ستړی موسی په خیرونو مهربانی کینا کینا صد خدای به خیر شکر په خیر راغلی څنګه دی خو دې زمون خو را مخه وکړه خدای دې راوله مکتب کې رخصت چس فلنو سړی راس پر ملک صاحب پښتنه وکړه څنګه یاس نر کار دی وکړه وایم خدای دې راوله شاموزو یا تراس زو تراس ورسه یو ډیر اعلی او خې انرژي راوړه انرژي راوړه وو دا دکان ته ورشه یخې ګوره ها تمام ته ګوره ګوره تراسه تراسه کښنه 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 ما نیم صاحب انرژي در ته راوړم ما پلار دادی خرابات وو کې یخه در ته راوړم ته کښنه شامو قربان دې سم کښنه ما وروره ا ملک صاحب پریا د چلار سی وو زبرار سم انرژي به در ته راوړم تزما دشمنه نه خدای دې نه کوي ولې تزما سره دشمنه کوي مخ مخ ولې و ما نیم صاحب دا څه وایته ته نه وایز ما سره بلکه ملک صاحب ته د وطن سره د باغوانانو سره خپل د کور سره دښمنه کوي ما دیم سه ما خو سم نه دی کړی دا ولی دسه زه پوی نه شم په ځان باندې مې څه کوي ملک صاحب ته ولی سر نه خلاصيږي ما پلا چا سره دښمنه نه کوي دا خې پیرځه نه ودر سره وکړل مې ما یې ځک باید وکومګه ګوره دا غي انرژي چې ته ما ته فصله کله چې بلم ورکم بلم درته راوړي یا ته راځې نه څه و
ته زما خبره واوره پلا ملک صاحب زما خبره واوره ګوره زما سره چې دا دښمني ده چې ته ماته دا په سل افغانۍ رارسي هوه دا چې زه وچشمه دا ماته ګټه نه رارسي تاوان رارسي بله خبره خپل د کورنۍ بیا په دغه دښمني چې ته په دغه سل افغانۍ ماته یا بل ته انرژیانې راغواړې ته په دغه سل افغانۍ باندې میوه رانیولی سې یوه دانه هندوانه یوه دانه خټکۍ چې کور ته یې راوړې دوه درې څلور پنځه کسه په مړېدلی سې او بله د د د باغوانانو سره چې دغه دښمني ده چې ته د انرژیانې رانیسې پالتو پالتو شیان رانیسې دغه ګټه چې ده دا ځي خارج ته دا انرژیانې خو ټوله د خارج سره روان دي دا زموږ د وطن ګټه ټوله اوس خارج ته روانه ده نو دا باغوانان چې دا میوې کرلې دي ملک صاحب دا د چا دپاره دا خو ولې وراسته سې ولې یاستې بل ملک ته دا چې په دغه ملک کې موږ میوه کار کړو نه به بل ملک ته استو ګټه به مو ګټه وي او د تاوانه سبه مو خدای وساتي یاره وایم معلم صاحب قربان دې سم زما خو دې وسیله دا کوپۍ راوازه کړله سم دې په خبره پوه کړم خدای خو دې وایم جنتونه په نصیب کړه برکت دې شي په تا باندې بابا ګوره اوس په داسې لغونی چې ودا نه اندوانه راوړم تا خو انرژي واز دې تر راوړم په اندوانه کې خو هم بیا ته وخورم بیا زه وخورم بیا څه کوم بس ته معلم صاحب دې خدای کور ودان لري چې مونږ ته غو فکر زمونږ په سمې خواته واړو څه ورسه نو اندوانه راوړې فرای اندوانه راوړي ارس چې راوړي یا دا فرای اندوانه دوه اندوانه په سل افغانۍ کې ځای به راوړم نیمه به تاسو سره راوړم نیمه به کور ته ورسه سوري ته یخي یخي بس ور سره راوړه اندوانه دې فاشه ده وې اندوانه مې څنګه نه خوښي جستا قربان سم ګوره دا ګټه جام دکاندار ته ورسې یم باغوان ته ام جو ګټه خپل ملک کې پاتس ولا خیر وسې معلم سه وایم تا غسې کسان چې زمونږ په وطن کې او خدای دې لازیات کې چې زما غوندې ویده خلکو ته بس سم لار وخی یاره ډیر زیاته مننه الله جګه مرکو څکه وروره مشتای طبیعت خراب دي ته دا خاره خطا سوې درو درو دي جوړ کړی دي ته ها حسین می سهرن چې طبیعت دي بيخي خټه و خیرت خو دي لار سم جو روغ نه انسانان څه په تکلیف ته بیا د خدای له ونی را لیا صاحب میرا خراب دي ځاځم لار سم خپل اعصاب خراب دي طبیعت می خراب دي تل تر تر اجازه نه ناسب اے استاد اوس خبره چی شه دا مپوی ککنا نوی نه د مټر ټرم پنچار دی ځم لار خپل په کار چې د خدای صاحب یوونه دا وس چل دی مشکل دی واش زه درته حل کوم دا د مټر ټرم پنچار وو دا نټان می راخل څنګه چل دی ولی دا ټیر پنچار وو دا نټان می اخلاص کول ته بل مټر ولاړه نټان پر غزا یک شیر سواله چې زه ټیر بدل کوم هغه مټر لاړی دا یو نټه راته پرېښې درې نټانې وړو ساریان ساته کوله کته کوله استاد په مسا مې خراب دی نټان مټر یوړو زو ساریان یم دې ته چیشي بستا کم تل تم زه لار درخیم کنه یو یو نټ را خلاص کته دغه درې ټیرونه یو په دې کې دې درې په دې شې درې په نور نور زه په مخه د خار وان سره خیر سره سوې په خدای کدا یو دوا یو دوا خبر تکوم ته دوغونه وشیار زه و دادم روغ سړی ملاک می دی ته فکر ته دوغونه وشیار نو بیا ول د لون توپ چمونه کوي لون توپ ولي کوي یو نه قسمت می خراب دی ته یو نه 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 دی و نه نه یم خو خبره دي درته سره ای قرضداران نه میزان په لون توپ وهله دی تر پوز ایران رسولم څه دار ما دار می چو ټول می ورکل اوس می پری دی نه ځان می په لون توپ چولای پاو په دا دون د وشیاری کیم قرضدار دی عجب شکار را وشو دا نور سنه ټان خلاص کم زویا بلې غاجانا دا تمن چا بم واخلې ښه بل ماری کی به بند کی ش. او دغه میمن خانه ته تسلیم شوله بلې چې هر سوک راځي میلمانه زمونږه کنه باید
چې غرمه یې که ماښام یې که نه ډوډۍ وخت یعنې ډوډۍ پې وخوره او که ډوډۍ زنګ را پسې راغی دغه څوک دی ملګری مې د دروازه کې ولاړ دی او که ډوډۍ وخت نه وي نو بېچای باید دسکه لاړ نه شي ځکه چې د حاجي خانه که د حجره چې ده که نه په مېلمنو آباده ده او زما عزت خلک کوي زه د خلکو عزت کوم نور پام دی اوس چې د کور مشر پس له دې نه ته یې زه لاړم را پسې را ووځه ما د تمانچه دې رانه شي هلته یې سم کېده لنډ سفر دی بېرته زه راځم په خیر راسې آغا جانه وعلیکم السلام بله مسیح خانه که خدا مراوله شای است بخیر است یاد مشهدی کراری ده بخیر است مهربانی مهربانی دل تکشن زم چیر دی اجی خانه که چیر دی تکشن تکشن مهربانی اجی خانه که خو بس بلاری یو گوڑی ده مخه په ولند سفر وو ته یو خاطه سفر ادر لودی بله و بله شو نو زم ما د اجی خانه که سره کار ز بولار سم شه نه کشن اجی خانه که چی ته بندر می دی اجی خانه که سره بندر نه کوي چې دا ولي خو سره د کاروبار په خاطر غلی و زم تلوار می دی بیا پر قرار اسم یو پنځه دی کیک شین چیر هغه سه زمل ما چې راځه موږ د میلمه خورا عزت کو او زما پلار ما ته دا وصیت کړی دی چې میلمه ته به ډېر په لوړه ستاندو ګوره اجی خانه که خو موږ ته معلوم دی اجی خانه که د ټولو میلمنو عزت کړی دی الله دې د عزت زه دغه خبره درته کوم چې دغه دغه وایي دا زلزله چې سوې ده او دا د مرستې چې ټولې سوې دي ته به دا به نو ګرد ورورسېږي او چې ګرد ورورسېږي نو کمه دی دروسه لا پر دښتو ګرځي وروره زه هغه څه کوم زموږ کاروباري خلک یو خپل مرسته وروره ورواستو ته کښېنه کښېنه اوس به نو بالا هغه څه نو بیا چیرې تلی سې زما سه یو ګیلاس چای به هم چښې چای چې وچښې باره به ته ځې بیا چای دې نه پرېږدم چای نه کوم دغه دې تلوار مې ډېر ما ځې اجي خانه کا ته ما یو خبره کولې څه سامانونه مو رارسېدلي فقط یو ګیلاس دغه چای کوم چای دې ساده چای دې بیا طبیعت بل وخت راځم چای دغه کړه چای سره چای پورته کړه چای پورته کړه امدادا کا چای پورته کړه چای پورته کړه چای پورته کړه شه پر طبیعت و چشه هیڅ مشکل نسته هیڅ خیر او خیرات زناز دغه نه من انجی خانه که خودم پیج یو خو سیدی دغه خانه که خود ملته د دامل مپالی خو نو مې شی دی وروره که جان مرش مرش د کوټه سر نه نه داس به چای سوک نه دی وتلی یا چای وچه یا مرمۍ وخوره یا چای وچه یا مرمۍ وخوره اوس نو خوړل شي که چشل شي چای اخره یا مرمه یا مرمه اخره تو ما مې خوره ژره دغه کنو شاده شپه خوانه ګوره د میلمه چې چای چشې ده د قربت سونه شخوان درکې چای وچه دا جاله خلاص مې کړې ایو غړب ایو غړب چای دې وچه ده یو ګلاس بل درو یا دې یو کوم بل ګلاس نه یو ګلاس تلوار مې دا کا دا یا تلوار مې درې زول ور بازار دی وي مې چلی خلاص سلامونه مو واد رنده دا پامیر زیاته مننه زموږ کور ته راځه خدای مار کل راوله مشتاس عزت احترام ته همیشه دلې ناس جو نسته یو بل ملما راتاسه چې اوس چې د دغه در ماتومه راتاسه راتاسه ژر کوه لیونه اصاب دي خراب دي چشکه واکشه در راکړه کښېنه که راروس چې ونا سرم در مات کړم خلاص که بانټ جي ولې څه خبره ده دا رنګ لینز چې خطا کومه دا رنګ لینز در خطا کومه ټول مټران ارنونه لري نو ارن بیا ولې خود رنګ دلته مکتب دي شبخانه ده مریضان چیرېږي ډاکټر ماته ویلی چې ول نه پامه ژغه سزان ګور اوس بیا زاره را چودلې وای ناجدا پښبنجا رنگ نه دی وای اور دلته خاله قانون مراتی چاران ور نه کو نه خبري جو خوس ماته تول چې جر تیر چې زما در باسه چې ولا کا صبر کوله سي ډیډ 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 په یو په افغانستان کې دی ولا کا صاحب خراب سم د بل خاص بیا ته ډیډ اور را سستا صاحب خراب ته کې ونه یونه ته ها جوړ کړی لا صاحب تکلیف لري یو خاصه به یو چې سر ومه لری کتی او ورسوه ولې څه شل دی او واره دلته روان يم ډاکټر ویل چې د ناپامه ژغس ډیډ ډیډ ارنګان بیب بیب ارنګان وروره خو د مټر مخ ته تیر دی ما مټر استیاران مې ولې چې ژر تیر سه زه مټر باسم بس ډبره راوخ سه صاحب کار نه کی ګور په کله
رازه مکه وروره دغه مخامخ روختون دی دا د کوچنیانو مکتب دی او دی خو کور ارنګان و مناجدا په ژوند دی ارنګ نه دیوالې بده لګی په سړی باندې ډیر بد تاثیر کوي او ته دې دغه تیګه وګورځور لګا او سیلا تم کو وروره څنګه کو وروره دا ارنګ د جده پاره دی سړی وان ته انسان ته سړی را ارنګ تراک تراک دا تیګه راک زو استاد ته دې موټر ته پورته سزا زرا بل ورځ کې ارنګ والی شه په خدای د غارنګ بل ځای ولا کوم به پرتنج بری دا ورو رازا استاد موټر ته دې پورته سزا موټر ته دې پورته حالې و نه دي زو رازا په لار زو رکه خیر اره خبره کې جنگ سره نه کوي نار څه ته کوم خواسه وي خو زه خبره ده خو زه نه زابم بل ته ورو ورو د موټر مخې لا ورو ورو ته به خزا مرچ را بار کړی دي دا نه و نه دي نه دي زو سنه شو له سینه دي زړه دې یخ شو پالتو موټر را مخه شو زړه ته کوم را جان جاري ارزه کرنګ مکوا عجب خلک یاسته داغه میرمن ډیر سخت ناروغ و درازه را وټه کول و دې شو ته خو ته به زنګ وایم چې روسي ولا دا دوړ پخې در باندې در مو ته دکې کډ پری شزه ته دا دلې و دې راس سړی لور سره بستا راس ورا ما ما دا کرام ورا را الله کا پریم ژ د خپ الک ګوره فس ای اجي ما ولاړې رما ولاړې رما کښنه کښنه د سر اجي ولاړې رما ګوره به پرقرار ادم کرار کښنه کرار ز پرقرار رازم پرقرار رازم ته مرج مخسر خراب کړل پاسه سر گرفتا همیشه بل ز زمر تکښنه دا یو مې څلیا دغه جره جره وڅه ته ته ما مې خوره چای وڅه تاسو سره